د 208 الفاروق کلی اردو په دریم لیوا کې یو ځانګړي نظامی قطعه جوړه شوه. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي مشي. د 208 الفاروق کلی اردو د دریم لیوا د رهبرۍ د لزوم دید پر بنسټ په بدغیس ولایت کې یو ځانګړي نظامی قطعه جوړه شوه. د دغې ځانګړي قطعې ځواکونو په نظامی برخه کې د زده کړو او په ځانګړي ډول د سختو فزیکي او نظامی تمریناتو د ترسره کولو څخه وروسته په دغه ځانګړي قطعه کې جذب شوي دي. د دغه ځانګړي نظامی قطعې د جوړولو موخه په بدغیس ولایت کې د خپلو ولسونو د امنیت د لا ښه ټینګښت ښودل شوی دی. دغه راز په یو بل خبر کې هم اوری چې په 208 الفاروق کلی اردو کې شپږ څلوېښتنه د تخنیک مدیریت لخوا جوړ شوي 15 ورځني سیمینار څخه فارغ شول. د 208 الفاروق کلی اردو د تخنیک مدیریت د روانو فعالیتونو په دوام کې نن شپږ څلوېښتنو د یاد مدیریت د 15 ورځني سیمینار څخه د فراغت سندونه ترلاسه کړل. دغه کسان د اړوندو قطعاتو او جزوتامونو د تخنیک په برخه کې فعالیتونه کوي چې د مسلکي توب په موخه ورته د یاد مدیریت لخوا د تقویتي سیمینار په لاره اچول شوی و. د فارغانو مراسم د څو تنو مدیرانو او مسؤلینو په ګډون فارغانو ته د تصدیقنامو په ورکړې سره ترسره شول.